بسم الله الرحمن الرحیم زستا سرور نجیب الله شینواری د شینواری سپیکس لایف افیشل پانه نه داس مج د فیسبوک پانه د افیشل او ډیر تای ستر لایف هم مج یوټیوب شینواری سپیکس ته او زمون ټیک ټاک هم شینواری سپیکس یو بل پانه جوړ شوی شینواری سپیکس فانس په نوم باندې اغه جالي پانه د اغز مج ویډیو راخلی او اغه لایف کوي په دلته پټ راځي گو سټریم نو تاسو پوه شئ چې هغه جالي زینه خبريږي نور باقی تاسو خوخه دا ریپورت کوي کنه ریپورت کوي هغه کله کله سه چټیاتولي کې باقی نور صحیح روان دي خو خبر از موږ کرکټ پوری د افغانستان کرکټ د سیاست نه ډکته د پاکستان کرکټ هم یو څه ډکته او د هندستان هم نو زموږ افسوس دا چې دا غوي خو بیا هم لګ صحیح رواني بيخي صحیح رواني زموږ هغه نه په سیاست خو اسیم نه پويږي هغه کرکټ هم راته تباہ کړ د اشرف غني وخت کې بیل تباہ و برباد شو او فلال چې دی هم د سیخکاری چې هغه یو د سایل صاحب شیرو رحمت شاه سایل وې مونږ خو انتخاب سایلا مونږ خو انتخاب سایلا کړه وو د نیغلار مونږ خو انتخاب سایلا کړه وو د نیغلار نیغل نیغی لارې چې کږی شي سړی څه وکړي نو دغه شی دی نو مش خو انتخاب چې دی د اسلامي نظام کړی دی او وسم بعض خلک چې وس دا افسوس زیاده دي چې زموږ خلک تیار هم دي ته ناشتي چې ولا دا وګوره استاسي دوستان چې دي د سي دي او استاد دغه دسي وروره د زموږ خبره دوستان نه دوستان زموږ چې کوم پکې دوستان دي هغه معلوم دي د باقی خونو عوام دي د افغانستان چې په شل کال هغه نظام کې دغه سي حال او وسبم دا حال نو خبره چیرمن پوري دا چیرمن راغې چیرمن لاړ ان اینڈ آؤٹ دغه سی سلسله او همیشه یو غلط فیصله او غلط ټایمینګ و طلباو که تاسو پوهیږئ که نه پوهیږئ ځان د چا نه پوه کوئ زوري د چار ځای کې بس را ټوپ کوئ او سمدستي کار خرابوئ اوس دا څه ضرورت یو پګړۍ والا راغلی دی میرویس اشرف چې دی چیرمین سو د پزلی نه میرویس اشرف بهترین انتخاب دی خو دا میرویس اشرف خود څه د وطن نه بار نه و دا خو په همدې افغانستان کې و کنه چې پزلی مې انتخاباو هغې وخت کې به هم دا انتخاب کړی وای مګر که بیا هم تاسو کوه یو ورځ به هم صبر کړی وای یو ورځ چې دا دغه سره لوبه ختمه شوې وای سبا ته یو ډېره مهمه لوبه ده هغه هم داسې مهمه ده چې موږ به ځان ورته مړکو د کري مزدوران یو ښه که مونږ په لس پنځلس شل رنځو باندې وګټو نو هغه هندوستان سره چې ټوپونه وهي که نه ګډیږي را ګډیږي یو ځل بیا ورسره وګډیږي خدای مه وشرمه و بې شرمو د افغانستان لوبه بایللې وه او دوی ورسره ګډېده سخمه د پامه بد شو بې غیرتو پوه شو چې خپل وطن ستا لوبه بایلي د پاکستان خلاف بایلي بس ټوپونه وهي غلامانو شل کاله همدې غلام ذهنیت را لوی کړي استئ د لایک او فالو شوقیان استئ د افغانستان لوبه مونږ بایلو د هندوستان نه تر راځي ورته او هغه هم داسې بایلو چې په شپږ شپېته رنځې زموږ رن ریټ چې و نیم نه زیات راته ووهه دا ورسره دوی ورسره ګډیږي وایي شوې خدای مه غر کو پرک نه کړه خو همدغه حال به وي سبا به ورسره یو ځل بیا وګډېږئ مبارک مشه بیا وایي په ګاونډیانو باندې داسې کېږي د ګاونډیا او ګاونډیانو وګوره عقل نه کار واخلی د پښتونخوا پښتنو زه دا د مینې محبت خبرې کوم دې مطلب دا نه دی چې صرف زموږ منځ کې مینې محبت مینې محبت ستا په ذهن کې چې کوم نفرت جوړ شوی دی چې یې پاٹان ہے د هندوستان کې خلاف ہے کشمیر کو فتح کر دی شینو نه روزہ پاٹانا ځان به مخ کې رسائی د پاکستان ٹھاپ کوم بتئی ستا وز دا صرف عمران خان نه ستا باید آرمی چیفان ستا باید ټول شینه ٹھاپ راشی ستا آرمی چیف ولی پختون ناراضی څومره وخښو دوی یې پختون نه نو ځان خیار کا خپل پاکستان کې کار وکا خزل د خلاصه د شینه روزا چې فکسینګ دی نه دی فکس اول خو میچ فکس نه دی خو که بیا فکس شو ستای پیڅه و تو تی شان استاد ونا کل کار نه کوي چې موږ باید استاد لپاره میچ وګټو دا خبره نه نه بس فکسینګ دی نه دی ټیکټیکل غلطی و او شوا و استاد باید هر څوک هندستان مات کی سبب پاکستان افغانستان راځي مثلا نیوزیلند به بیټ کوي نیکسٹ سٹیپ چې دی هندوستان اوسې سیمی فائنل تا انگلینڈ سره به سیمی فائنل بیا به راځي فائنل کې پاکستان سره بیا به تا باندې ټرار لګیږي چې دیرش کال مخکې وایي دا یو ځل که چرته لکیو ته دې خپل ټیم ته وګوره ستا ټیم بهترین ټیم دی ما څو ځل ویلي دي زما خپله دویم ټیم دی پاکستان اوپنلی یما په جاري وایو
څومره افغانان به راځي چټیات کنځلې دغه بکۍ یا په زول دغه چې ولې چې ما د پاکستان دغه بېغیرته نو چې ته د انګلستان نوم دویم ټیم اخیستی شي هندوستان اخیستی شي پاکستان زه منم چې موږ سره سیاسي مشکلات لرو مگر مسلمان دی بل زموږ خپل پښتانه دي پکې نو د پاکستان ټیم بهترین ټیم دی ښه فاسټ بالنګ اٹیک ښه سپننګ اٹیک ښه ایکسپیرینس کسان ټاپ کلاس اوپنران در سره پرېږده چې هندوستان راشي فاینل کې چې یو ځلې بیا ووهو چې خوند وکړي نو هغې په ځای چې دا راځي افغانستان فکس کړه نا فکس کړه اول خو فکس ضرورت نشته چې فکس کړی آی سی سی بوس راغلی وای انویسټیګیشن به یې کړی وای او که نه نو معلومات به یې وشي هغه سلسله نه ده څوک افغانستان ولې میچ فکس کړي افغانستان سره هندوستان ته ته چې د هندوستان په ځای شي ته سوچ نه شي ته افغانستان ټیم نه شي والی دومره ټاپ کلاس ټیم دی نو اټس بیډیبل مګر تا سره مقابله کوي هغه مقابله چې زموږ تینې تمه وه هغه یې نه خوده زموږ لوبغاړي پاکستان خلاف ښه جذبه کړي دي ته به وایي چې سم اوس دغه فتح کوي خدای خبر چې کوم ځای د اټک جنگ روان دی یا کوم ځای جنگ روان دی د ډیلی جنگ کې چې او ملامه ماته وه د ډیلی جنگ کې بس بیا خړ پړار یو سړی روان و نو دا دا شی چې دی دا موږ درنه نه غواړو سبا اوس نیوزیلینډ جنگ دی اوس په دې کې بس تاسې معلومات وشي چې تاسې دې کې شی کوئ که تاسې زیاته خواري کوئ نو زما خو اول نه ویلې چې داسې کوشش باید وکړو چې اول بیټنګ زموږ راغی چې غټ مارجن غټ سکور وکړو بعضې خلک یو سل او اتیا یو سل او نوي پکې وخاندي چې نیوزیلینډ خلاف د ویسټ انډیز خلاف مو ونه کړه که حضرت زازای که دا خلک درته ودرېده خو سمه طبعي کوي که نه موږ همدا غواړو زموږ د پلیرانو نه وټ یو هاف ټو لوز لکه ای چې ستا دپاره دغه نهسته بس ډز ورکوي او اوس هم ټولو لوبغاړو د آسټرېلیا ویزې اخیستې دي بعضې به پکې جاوید احمدي غوندې لاړ شي او چې چانس یې نه زیده الله مو مل شه دا ټیم چې دی دا به نه خرابیږي دا به نور هم جوړیږي نو زما د لوبغاړو نه هیله چې ښه مقابله وکړي مګر کرکټ بورډ کې په دغسې وخت کې چې سبا یو مهمه لوبه ده یکدم یو فساد راښکاره شي او دغسې شی جوړ شي میرویس اشرف راغی د کرکټ بورډ پاڼې نه مبارک مشا بهترین انتخاب مجیب الرحمان هم ورکې ولیکل مګر یکدم ورک شو نو پزلی په هغه پاڼې باندې قبضه کړې ده نو اوس معلومات نشته چې طلباو په فضلي زور رسیږي او که نه دا فضلي دومره زوره ور شو وایي شو یو طوطي غوندې سړی خو چلباز دی تا ته هم خوږه خبره کوي والله د د د ابل ته هم د د د همدغسې دغه کوي دروغ وای دروغ وای او زموږ ځکه دروغجنو سره نه لګي لعنت الله علی الکاذبین څوک چې دروغ وایي کاذبین خلق وایي شوې نو دا خلک ختمیږي ما خو مخکې ویلو فضلي ختمیږي اوس خبره زموږ ګوره بعضې دوستان وایي ته یې چیرمین شې زه ولې چیرمین سم تر څو پورې چې د حکومت اړیکې دنیا سره نه جوړې شوي موږ نه هغه استفاده نه کیږي اوس باید یو شی کیری آن شي نو صحیح دی میرویس اشرف او دا خلک چار څوک مونږ خو د کرکټ ښه غواړو زمونږ دغه پسې مګر ځای مړه وزارتونو سیاس ریاستونو پسې مونږ همداسې وایي باچا یې وایي عبدالرحمن بابا یو شعر دی وایي قناعت مې د خرکې لاندې اطلس دی پټ د درست جهان بادشاه ظاهر گدایم او بادشاهي د گدایانو په دعا شي زه رحمان هله بادشاه شوم چې گدا شوم مش یو د کینات مده خرکی لاندې اتلسته مش با بچایان په خپل دغه کې دا شعر نه غواړو خو د ضرورت په اساس که دغه راغی موکر راغې سره په هغه وخت کې ګورو مګر د کرکټ خیر غواړو هر څوک چې کرکټ خرابوي دغه خلاف یو هغه طالب او هغه اشرف غنی او هغه کار څوک مش د کرکټ سموم غواړو مونږ داسې کرکټ غواړو چې داسې نه لکه پرهان کسکر وي سبزي په وخت کې دوه کاله کرکټو په ډزو یې راته کرکټ دغه کاوه خدای دا تباه او برباد کی هغه د ښځو ټیم را پیدا که هغې نه جنجال جوړ کړي څومره مشکلات خلق شو اوس به لندن کې چرته کلارې په یخنۍ کې بړستنې لاندې کمپلې لاندې پروت وي ایټر ته چرته چې مې لیده دوستانو یو غاږ ورباندې کوی چې کسکره د کرکټ کسکره پرېږده دغه خلک چې دی همدغسې شرموي خدای دا تباه او برباد کی زموږ کرکټ هم دوی د لاسه تباه شو بیا دا دویم اوس پزلی جاهل خدای دا ور تباه او برباد مکه جاهل نو یو کس مونږ ته یو وی تراشه میډیا او دغه کې را سره خدمت او ورته پته و چې زموږ طالبانو سره اړیکی خی دی او سره برابر یو نو مونږه را خوشی کړ چې راشه الته دغه میډیا کې را سره کومه کوکه خچ څه تاسو سره میډیا کوکه ټیکټ بخپلو کما ورور دا خو آی سی سی د دیرش کسانو پیسې ورکې خدای یو توتی موتی تنیو باسه چې د خپل چټی مرا وستی دی دا هغې په ځای به موږ هغه میډیا چا ولې زه پنځه زره ډالره سړی جب نه ورکي څوک ملا نصرالدین دی خدای د بې خونه باسه
نو دغه سه جاهل انسانانی خا خپل زر اعظم خطال ته شیکه پزلی د دنیا کوم چیرمن الته دی خود میډیا مسول هم دی د پاره اوس موجب فټ ته کا فټ نه دی د افغانستان د کرکټ خبرې کوم ځای ته رسیدي چاته ور رسیدي نو هغه شین خو ورسره نورم نه منی لکه هغه فسادی نظام والا چې هغه غډې دی را غډې دی به پښې یا سړی به سره ښکارې دنه او شزی به درته دغه کړی وي مخکې روس ته به درته کولې درته به هم خان موجب جان دغه داسې موجب نه به موا والو ته دا شینه خو په اسلامي نظام کې نشته انډیواله ا خوبونه مګوره هغه ټامی اسماعیل میاخیل را پیدا شو ځان باندې دغه افغانستان بیره خدای مت تباہ او برباد کړ افغانستان په شرمونو شرماو ډالر مو تختولې دی وطن نو تختې د بی بی سی او عام معمولی کارکونوي راغلی وس په میچ ته ناشته چې افغانستان تخته جاهل انسانه ته افغانستان یاد افغانستان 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 تک ګټ نشو ور رسول تاوان خو مور رسو کنه خلک امریکا او لندن دا دومره دا ملکونه د پیسو وطنونه دي خا امریکا کې ته یو سټاک مثلا خلی یو شی اغه نن نه یو کال یو نیم کال مخې شپږ ډالر یو څو ورځې مخې 1500 ډالر 1500 مثلا نو رسید ته وګوره چې سل دانې ته اخیستي ځان سره حساب وکړه دا 1500 لک ډالر او په شپږ سو روپو باندې یا 800 ډالر باندې ته 1500 ډالر ګټي دا وطن دی او کته شپږ زره انویسټ کړي نو شپږ میلیونه ډالر ته خبره لاړه نو د پیسو وطنونه امریکا دا اروپا ده دا خدای تباه کی دا لاړه الته غیزې نه غلا وکړه وطن یې تباه او برباد کړي همدا حال دی نو مونږ خو چې اوس ساعته یو خبریال ته وایي چې روره خبرونه څه مسله روانه ده هغه به تاته ولا دا ستا یاران چې دي طلبا زمونږ یاران نو هغه ستا یاران چې وو چې ورته د ټوپونه واله ګډې دی را ګډې دی هغه یاران دې تشو هغه یاران خو دې ټولو تختې د تې په سپین میدان پرېخوا دي اوس لګیاي کیسونه به دې اچولي سترګې په لار ناست دی چې کله به زه اوس لاړ شم وتختم شل کاله مدې وطن کې ډالري خوړې هر څو خوړې چې نن د وطن ضرورت راغې وتختې دی مونږ خو شل یویش کاله مخکې امریکا ته راغلي یو روپۍ مد افغانستان نه د خوړلې ګټه مو رسولې ده او چې بیا ضرورت راشي تاسو ټول به تختې مجبر ازوم دي وطن سره خپل برخه منډه ترړه وهو ځکه دا زموږ وطن دی مونږ نه امید کیږو نه دا اسلام چې دا د نا امیدۍ دین نه دی مسلمان سړی باید همیشه په الله یقین ولري او د الله رضا د پاره کار کوي مقصد رضا الهی بس هماغه به کامیابی نو خبره د چیرمین او دغه پورې د افغانستان هغه بعضې خلک وایي پکې اخوا دي خو موږ ځو ځکه د افغانستان ټولې سلسلې جنجالي دي هر ځای چې راسپړي او ګند پکې راوځي د چا به وستمه کې د اسلامي نظام خو سمپل دی کار اهل کار ته ورکا د ارطورل غازی هغه دغه وګوره که نور نه دی هغه عثمانیه خلافت دغه راواخلی هغه هانلی بازار چې فتح کړ هغې وخت کې وګوره هغه اکاونټنټ یې څوک وټاکه حساب کتاب والا میکوس په دغه کې سغت کیم یو بل کس ټاکلی و نو ته خپل هغه څوک وو کرسچنان وو خو اهل کار وو د غونډ بازار انچارج وو نو د الله ولی تاسې طلبا په اسلامي نظام کې راځئ کله یو شانتې کس ټاکي یو کس راشي وروره غاړې ته شیکانیانو کرکټ بورډ کې مره داخلیږي او نورم کوشش کوي چې څومره غاړې ته یستې دا وخت دی نه دی بې ځای اټینشن مسله را میدان ته شي چې اوس افغانستان کرکټ بورډ کې هغه دی طلبا او دغه درته ناسته تیاره ناسته ده وی او اے وایس آف امریکا د امریکې غږ تیار چې بس هر شی طالب سی ورولی کا هر شی بی بی سی طالب سی ورولی کا نو لگ عقل نکار واخلی لگ فیصله کوی خو سوچ سمج سره کوی په خپل وخت یې کوی صبر بم کړی او پزلی بم راغوخت ما ته خو داسې کار چې پزلیم چېرته تختی ویزه مې زبه اخیستي چې راځي نه راوی غواړی لرې کوي باقاعده عمل ته ودروی ورته اوس ورته دعا وکا میرویس اشرف صاحب ته بیعت ولا ورکا بس کیسه ختمه شوه دغسې به دي نو هیله ده چې دا مسله حل شي اوس معلومات خو نشته چې میرویس اشرف صاحب چیرمین سو نه سو کرکټ بورډ پاڼه کې وو بیا غیب سو نو دا شي نه دا چې بیا کله اپډیټډ معلومات راشي په هغې کې به سره هغه شریک کړو زموږ نن په یو لوبه خو آسټرېلیا وګټله خو سی شو سریلا د ساؤت افریقې پرډکشن موږ انګلینډ کړی خو هغه ساؤت افریقې وګټه زما په خیال انګلینډ ورسره ټیک ریزي واخیسته او مهم شی دا و چې هغه جیسن روی انفټه سو او جیسن روی کېدای شي ورلډ کپ ناپل او سی اوس به جانی بیرسټ اوپننګ ته ځي بل کس پراولي نو انګلینډ هر یو دغه د پاره بیک اپ ساتلی نو هماغه شی شو
پاکستان او آسٹریلیا سرا سیمی فائنل کے لاندی شو ډیر خطرناک ټیم ور سرا لاندی وو تا آسٹریلیا سم فارم کی دی ڈیوڈ وارنر او فینچ او پتہ بھائی لگی گی خود پاکستان ہم ٹیم خدے دا ریسٹ اغبا اغا وقت کی معلومات ہوشی دی گروپ نا نو کو افغانستان راځي نیوزیلند بیټ کوي په کم مارجن لس شل دیر شل رنزو باندې هندوستان وزي که چرته یو داسې اپسیټ وشي لکه موږ چې هغه سکاټلینډ باندې کړی دوه سوه وکړو ایک دم نیوزیلند په شپېتا اویا اتیا اوټ کو دا کرکټ ته خان دی پکې هیڅ پته نه لګیږي چا وی هندوستان به دې سچویشن ته راځي مګر راغی ما درته وی چې اخره کې به خبره داسې راځي چې رن ریټ ته د هندوستان او که چرته دا هندوستان رن ریټ ته پاتې شو اخیری دوه لوبې چې سکاټلینډ او نمیبیا سره دي هماغه شی وشو سکاټلینډ یارته په اتا ورو کې چیس شپږ ورو کې چیس کو نمیبیا به هم داسې یارته ډز زر نه پورته کې لاړ به شي نو د پاکستان خلکو پرېږدی چې راشي که چېرته سره ستاسو سره فائنل راشي لیا به ښه شي که رانغی بس کرکټ ته بل ځل له یو کال بعد بیا بله لوبه ده موږ او تاسې په کرکټ خبرې کوو زموږ او ستاسې کار چې دی کرکټ ته کرکټ ته مینی محبت لوبه ده افسوس چې سیاسونو ته کرکټ په لاس ورغلی دی هر ځای کې پاکستان کې او بیا مار ته څه وي سیاسون سی کسټا کې لکه رمیز راجا هغې ځای کې سرف گانگولی دلته چې دی زموږ میرویس اشرف صاحب یې وټاکه خو پزلی مزلی ټاکلی و ګوره چې اوس څه چل کیږي خو ځوانانو ته باید موقع ورکړل شي ځوانان باید راشي استعداد ته باید موقع ورکړل شي ګورو به چې څنګه په هغې او بیا هغې وخت کې خبرې کوو خو سبا لوبه چې ده د مونږ خو ویلي دي افغانستان نیوزیلینډ انشاءالله افغانستان ای باید وګټي دا مسلې خو یې جوړې کړې ګوره چې مجیب صاحب لوبیږي که نه د مجیب صاحب لوبېدل ډېر ضروري دي که مجیب ولوبېده د افغانستان چانسز ډېر زیات دي که مجیب ونه لوبېده بیا هم چانس ته د افغانستان خو داسې کم گزاره حال غوندې په هغې بیا بل وخت کې خبرې کوو کیدای شي د دغه نه مخکې یا بیګا ته یا یو څه ویډیو پې پوسټ کړو چې هغه انالیسس درته وکړو دواړو ټیمونو نو فی الحال چې بس دغه د چیرمین مسلې دي دا شین راځي او ځي په دې مار سره خپل نظر شریک کړم ستاسې ورور نجیب الله شینواری په لوی الله مسپارم خدای په امان السلام علیکم